زرای وای چې د شمالي وزیرستان په میرانشاه سیمه کې د پاکستان د ملي جمهوریت غورزنګ ګوند د پلویان او امنیتي ځواکونو ترمنځ نښتی شوی چې پکې د ملي جمهوریت غورزنګ ګوند مشر محسن داوړ جوبل شوی او د ګوند یو بل فعال وجل شوی دی. ډان رسپانې د امنیتي سرچینو له خولې ویلي چې دې نښته کې درې پولیس هم وجل شوي دي. دواړو خوا په یو بل د ډزو د پیل کولو دعوه کړې ده. په پیښه کې جوبل شوی محسن داوړ او د هغه ملګري د میرانشاه روغتون ته رسول شوي او د روغتون سرچینو میډیا ته ویلي دي چې د محسن داوړ حالت له خطرې بهر دی. د ملي جمهوري غورزنګ پلویان په ټولنیزو رسنو تورونه لګولي چې ډزې ورباندې امنیتي ځواکونو کړي دي، خو امنیتي ځواکونو یا سیمه ییزې انتظامیې لا په دې اقله څه نه دي ویلي. امنیتي سرچینو دعوه کړې ده چې محسن داوړ او د هغه ملګرو غوښتل چې په زوره پوځي چوڼۍ ته ننوځي او د اجازت په نه ورکول کېدو یې په پولیسو نه ترسه ډزې کړي چې پکې درې پولیس عسکر وژل شوي دي. د سیمې نه سرچینو میډیا ته ویل چې په محسن داوړ دا ډزې د خالي پرواز هغه مخال شوي کله چې هغه د خپلو سلګونو پلویانو سره یو ځای په میرانشاه کې د پوځي چوڼۍ مخې ته د انتخابي نتیجو د ځنډ په ضد احتجاج کولو. تر دې وړاندې خوم په نږدې وختونو کې د انتخابي کمپین په مخال په محسن داوړ یو وژونکي برید شوی و، خو هغه له دغه بریده روغ وتلی و. د ملي جمهوري غورزنګ ګوند یو مخکش مشر رحیم داوړ رسنو ته ویلي چې محسن داوړ د هغه ملګرو غوښتل چې د شمالي وزیرستان ضلعي د ریټرنینګ افسر دفتر ته ورشي او له هغه د انتخاباتو د نتیجو اعلانولو غوښتنه وکړي. نوموړی وایي کله چې پوج محسن داوړ او د هغه د ګوند پلویانو ته دارو دفتر ته د ننوتلو اجازه ورنه کړه، نو هغه د پوځي چوڼۍ مخې ته خپل احتجاج پیل کړو او کله چې محسن داوړ دغه احتجاجي غونډو ته وینا کوله نو ناترسه ډزې پرې وشوي. په ټولنیزو رسنو خوره شوو بېلابېلو ویډیوګانو کې لیدل کېږي چې د غونډې په مخال یو ناڅاپه ناترسه ډزې پیل کېږي او خلک یو خوا بل خوا منډې وهي. رحیم داوړ منلې ده چې په ډزو کې د هغوی د ګوند یو ملګري وژل شوي او پنځه نور جوبل شوي دي. میډیا د پی په اړه د شمالي وزیرستان د پولیسو د نظر معلومولو په عرض د شمالي وزیرستان د پولیسو د مشر یا ډی پی او روحان زیب سره د ټیلیفون له لارې د تماس نیولو خصه وکړه، خو د هغه پون هیڅ جواب نه ویلو. په ټولنیزو رسنو په محسن داوړ د شوي برید سخت غندنه روانه ده. د پاکستان د سینټ غړي ښاغلي مشتاق احمد خان په ایکس رسنۍ لیکلي چې د شانګلې له پیښې وروسته دا دویمه پیښه ده چې پکې د الیکشن کمیشن د درغلو په ضد په احتجاج کوونکو ګولې ورول شوي او بېګنا خلک په خپلو وینو کې لمبول شوي دي. هغه دا پیښه حکومتي دهشتګردي بللې ده او سپریم کورټ نه یې د دې د نوټس اخیستو غوښتنه کړې ده. تر دې پیښې یوه ورځ وړاندې د خیبر پختونخوا په شانګله سیمه کې خوم د انتخاباتو نتیجو کې د درغلۍ د تورونو په بنیاد راجوړ شوي احتجاج په مخال د پولیسو پاکستان تحریک انصاف ګوند د پلویانو ترمنځ نښته شوې وه چې د پی ټی آی دوه کارمندان پکې وژل شوي وو او پولیسو دعوه کړې وه چې څلور پولیس عسکر خوم جوبل شوي دي. محسن داوړ تر دې وړاندې د کال 2013 په ټاکنو کې د شمالي وزیرستان څخه د پاکستان قومي اسمبلی غړی منتخب شوی وو. خان شیرپو، دلبر نیوز، چارسده.